الرحیم. نننۍ ویډیو کې به بحث کوو په پارټس اف سپیچ باندې چې پارټس اف سپیچ څه ته ویل کېږي. د پارټس اف سپیچ ډیفینیشن موږ داسې کولی شو چې when words are divided into different kinds in a sentence. کله چې موږ څه وکړو په یو جمله کې په هغې کې چې کوم words دي الفاظ دي هغه موږ څه کړو تقسیم کړو مختلف قسمونو ته او دا قسمونه دا به د څه په لحاظ سره according to their function د هغې د کار په لحاظ سره. لکه په اګزامپل کې موږ وګورو I wrote a letter. I wrote a letter نو دا زموږ سره I زموږ سره word دی، wrote زموږ سره word دی، letter زموږ سره word دی. دغه شان دا زموږ سره څه دی word دی، خو دا موږ څه کوو دا او دا غونډه دا زموږ سره څه دی I wrote a letter دا یو سینس دی. اوس په دې کې دا word موږ ډیوایډ کوو څه ته په according to their function چې د دې څه کار دی. لکه موږ I وایو subject دی زموږ سره noun دی، wrote زموږ سره چې دی verb دی second form دی، a letter زموږ سره object دی. په دغې طریقې سره چې کله موږ سینس کې څه کوو words تقسیموو په د هغې د function په لحاظ سره نو دغې ته ویل کېږي parts of speech. په دې کې به بیا زموږ سره څه راځي په parts of speech کې بیا زموږ سره په اوله کې راځي noun دی، بیا به کې څه شی دی adjective دی، بیا به کې pronoun دی، بیا به کې verb دی، adverb دی، preposition دی، conjunction دی او interjunction دی. نو نن به انشاءالله موږ بحث کوو په noun باندې چې noun څه ته ویل کېږي. noun څه شی دی؟ noun is the name of a place, thing, idea, person in quality or activity. ساره تعریف د noun دا دی چې noun زموږ څه شی دی، دا د یو ځای نوم یا د یو څیز thing یا د خیال idea د یو کس او یا د څه د quality د یو خاصیتو یا د یو کار د دقیق دې ته څه ویل کېږي، دې ته noun ویل کېږي. لکه موږ اګزامپلز ورکړلي چې deer is beautiful نو دې زموږ څه شی دی، دا زموږ سره یو پلیس دی او noun دی، خو د noun کې بیا څه شی دی پلیس دی. is beautiful ښایسته دی. دغه شان ډور is open دروازه کلاو ده نو په دې کې دا زموږ سره ډور noun دی خو څه شی دی thing دی. دغه شان happiness is good for health نو happiness زموږ سره noun دی خو دلته کې څه شی دی زموږ سره یو idea ده. دغه شان ندیم is a moral boy ندیم زموږ سره یو اخلاقي هلک دی نو ندیم پکې زموږ سره څه شی دی noun دی خو څه شی دی person دی یو کس دی. او دغه شان زموږ سره څه شی دی injustice is darkness نو injustice زموږ سره څه شی دی ناانصافي دا زموږ سره تیاره ده دا پکې زموږ سره یو quality ده یو activity ده دا زموږ سره noun دی. دغه شان بیا که مونږ د kinds of noun وګورو چې د noun خپل قسمونه دي لکه اولنی قسم د noun څه شی دی proper noun نو proper noun example ته مونږ وګورو Aslam was a doctor. proper noun به زموږ سره صحیح proper noun is the name of a proper person, place or thing. proper noun موږ ته وایو خاص noun اسم دا به صحیح د یو خاص کس او یا د ځای یا د یو څیز نوم به وي دغې ته ویل کېږي proper noun. لکه موږ وایو چې Aslam was a doctor نو اوس ډاکټران خو ډېر کسان کېدی شي خو Aslam اوس proper شو Aslam ډاکټر څه شو proper شو خاص شو Aslam was a doctor دا زموږ سره دی proper noun. د دې نور همدغه شان دغه چې دی کېدی شي او proper noun زموږ سره د capital letters نه شروع کېږي. دغه شان کامن ناون د دې کنټراست دی لکه څنګه چې موږ proper noun وکړو چې دا به د خاص کس نوم وي نو دغه شان human is a social animal. human څه شی دی دا یو social animal نو ګورئ common noun is the name of common place or thing a place یا وغیره دا به زموږ سره صحیح common noun به زموږ سره د یو عامو دغه شان proper noun به خاص وي common noun به زموږ سره عامي د یو ځای شو یا د یو کس شو یا د یو څیز نوم به وي. لکه موږ وایو چې human is social animal نو په دې کې هر سړی بیا راځي انسانانو کې بیا غوړ نازي نو دی social animal دا زموږ سره څه شی شو یو common noun شو. دغه شان د دې بل قسم چې دی زموږ سره نو په هغې کې زموږ سره material or concrete noun یا material noun. material noun څه ته ویل کېږي څنګه چې د نوم نه معلومیږي چې diamond is example ته وګورو diamond is a valuable metal خیره زم څه شی ده دا یو قیمتي دات دی نو material noun is the name of substance or material دا به صحیح substance د موادو یا material هم د مادي څیزونو دا به صحیح د هغې نوم وي. نو diamond زموږ څه شی دا یو substance دی material دی دغه شان دې سره related چې څومره هم nouns دي دا موږ په material یا په concrete noun کې category کې وراچو په types کې. دغه شان abstract noun زموږ سره بل noun دی د noun type دی پای کې زموږ سره example ته وګورو justice delayed is justice denied په انصاف کې تاخیر کول اصل کې د انصاف نه انکار کول دي. نو abstract noun به زموږ صحیح shows the name of a quality action or a state of things دا هم د صحیح د یو څیزو یا د یو کارو یا به د څیزونو د حالتونو د هغې به هم څه صحیح کوالټي خاصیت به موږ ته ښیي او دا زموږ سره صحیح کم څیزونه د ایکشن شو یا کوالټي د پلیس شو وغیره د دې څیزونو به دا زموږ سره observable بنوي او نه به د هغې موږ پیمایش کولی شو. لکه justice زموږ سره نه observable دی موږ یې نه لیدی شو او نه موږ دا میجر یعنې پیمایش کولی شو د دې د وجې نه justice زموږ سره څه شی دی دا noun دی خو abstract noun دی. او
دغه شان مونږه د ناون چې دی نو لاست چې کومه ټایپ دی نو هغه دی کلیکټیو ناون. کلیکټیو ناون زموږ سره څه دی اگزامپل ته وګورو د students were going د students چې کوم students نو سو هغه روانو. نو کلیکټیو ناون زموږ سره څه دی کلیکټیو ناون is the name of a group of things people place boards animal etc. دا زموږ سره څه وایي کلیکټیو اجتماعي د ډیر څیزونو چې راجمع شي دې ته ویل کېږي کلیکټیو. نو دا به صحیح زموږ سره د ګروپ اف تھینګز دی د څیزونو د مجموعه یا د خلکو چې ډیر خلک راجمع شي یا د زګونو یا د هغه شان د مرغو یا دغه شان د زناورو. نو دا چې مونږه کله ډیر راجمع شي او مونږه یز ا ګروپ هغه له کومه ناون کم نوم ورکو دغه ته ویل کېږي کلیکټیو ناون. لکه څنګه چې زموږ سره سټوډنټس دي نو وایي چې سټوډنټس ور ګوینګ. دا زموږ سره لاست ټایپ اف ناونو او ان شاء الله فر رواني ویډیوګانو کې چې دی موږ به پر هغه باندې کم نور پارټس اف سپیچ دي ان شاء الله فای باندې موږ ویډیو جوړو. جزاک الله.